Ovo je ta bodom, ha? Nukon da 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 Ari cor mung de malini. Nu că nu da, vă rog eu, nu da, nu da, vă rog. Iar te iau, vreau să vă rog eu, mung botele. Nu că cu mama, mă lide de oa. Bă, ce e, dar cu ta, vă rog eu, ta se pe geandă. Nu, rusta, da, sta niște. Hă? Hă? Dacă e ursa, o e fără, nu ar găsi pangă, nu ursa, da, zi. نه اقبال استاد خس سړی وکړه هغه مونږ هم دغه شاګردان مونږ چې دلته دې سکول کې وو په درېم او څلورم ته تللي وو درېم څلورم کې وو دوی استاد راغلي وو استاد شوي وو مونږ ته هم سبق خوولی وو تاسو ته اوس څه خبرې وکړې چې ولې نو مونږ ته دواکه وکړه ته خو زمونږ استاد وې د مور م استاد وو زما م استاد وو د کاکاګان چې ماماګان دي دوی ټول استاد وو ها بچی نور استادان دي کنه ها نور استادان دي نه اقبال استاد نشته خو نور استادان خودی کنه اقبال استاد خو بس ریټایر شو کنه هغه خو اوس چې کم دی نو بوډا شو هغه اوس نور خلکو ته چې کم دی سبق نشي خولی کنه هغه بوز آرام کوي کنه یار ښه زه به تا بوزم دغه کنه ښه چې کله ستړی کېږي چې ما اقبال استاد له بوزه به زه به تا اقبال استاد له بیا بوزم ښه ټیک ده برامل شو ها خدا سعید